زما استاد معاشري دي ام بي اس ډاکټر هغه هغه کیمستري ویلې دا هغه د فزکس ویلې دي کوم چې د چینا غي ډاکټر ویلې دي هغه ته سار په ناشته کې حلال دي دخلو محترم وایدان مدرسه موږ له سره کې د داسې کلو والا او خبر واخلا چې هغه کلي والا اکی دا علم چاته نشته چې زه نکاح د چاته نو داسې ډېرې علاقې دي چې هغوی نکاحونه غلط کړي دي هغه یې تکي خور کړې ده او هغې سره یې نکاح کړی هغه یې وریره کړې ده او هغې سره یې نکاح کړی هغه یې خورزه کړې ده او هغې سره یې نکاح کړی دی او د هغې نه یې بچي شي هغه د هغه زامن نه دي او د هغه د مرګ نه وروستو هغه د هغه میراث نه شي کړی حرام اولی زما استاد په دې خاورا چې ورځ نه وتا ته ما کې کنه راغلي چې چا د خور سره نکاح کړی چا د وریرې سره نکاح کړی چا د پردې سره نکاح کړی او بچي حرام پیدا کړی زما وتا چې حلالي د مور او پلار پیدا کړی دا حلال مور او پلار دا حلال بچي دا حلال میراث دا د وظیفه راوړې دا حلال رشتہ دا ما وتا ته په دې مدرسه کې عزیزان زما استاد په دې معاشره کې ډاکټر صاحب او د چین د دې گاون ملک کې ډاکټر صاحب هغه هم هغه کیمستري او فزیکس ویلي کوم چې زما استاد د معاشره ډاکټر فزیکس او کیمستري ویلي او هغه سار په ناشته کې منګم سره د دې نه چې فزیکس ویلي سره د دې نه چې کیمستري ویلي دا سره د دینه چیر بی بی ایس ډاکټر دی وسار پناشت کی منګب پوری مار خو او زما استاد معاشری د بی بی ایس ډاکټر هغه هغه کیمستري ویلې دا هغه د فزیکس ویلې دي کوم چې د چینا غي ډاکټر ویلې دي هغه ته سار پناشت کی حلال دی او هغه د منګک نه محفوظ دی هغه د مار نه محفوظ دی هغه د سپی فرات نه محفوظ دی دا کیمستري نه دی بچ کړی دا فزیکس نه دی بچ کړی دا کی خپل ډاکټر نه دی بچ کړی دا دی خواري مدرسې بچ پړې دي دی وځي پراوله خدای په برکت کې چې ما او تا ته مخه طریق حلال کړو او ما او تا د حرام اشیاء وړې نه مات محترم ایزان دا زما استاد د زندګۍ ضرورت دی او دی دین اسلام تا ومن پرست چې مونږ غاړه کې او غاړه کې خودل ته خوشاله وي چې د مجبورۍ نه نو د خوشاله غاړه کې خودل دی اذا سرت حسنتك وساءت سيئتك فانت مؤمن چې ستا نیکی تا خوشاله او ستا ګناه تا خفه کوي نو ته مؤمن مانځه ته خوشاله د سار مانځه ته خوشاله کی تا خوشاله زکات ورکولو ته خوشاله کی روزه روانه ده نبی علیہ السلام نقشه خوښ چې د زبر کې میاشت شي دا دعا لولا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اے الله زبر کې میاشت وا د رجب میاشت وا د رحمت برکت نه ډکا پسې شوقدر دې شوقدر او شعبان والا د برکت نه ډکا وبلغنا رمضان او رمضان را نږدې شوی دی موږ په خپل ژوند رمضان ته ورسوه موږ رمضان ته ورسوه معنا دا چې د ایمان تقاضا دا ده اذا سرت حسنتك ستا دې کی تا خوشحالي رمضان ته خوشحالي کی چې رمضان را روان زکات حساب ته خوشحالي کی چې کال کې پوره کیږي او په ما به دوره دوره زکات لړو په خوشحالي ورته دې ته ایمان تلويخ نکر روپی دې سره کاټ کې تیر شوی دی دا یو لاکھ ستانې دا په قراو باندې تقسیم کا نو ته په وران شون ورکې ته خپې په طبیعت کې بوجي چې دا خو به یو کم سلويخ لا کپاتې نو دې ته ایمان نه وي ایمان دې ته وي چې دا ستا د روح خوشحالي ګوډه ته وګه خوشاله وګو ته ته خوشاله کلو کپرو ته خوشاله کلو ګټانو ته خوشاله نوی جامې پیدات ته خوشاله نوی کور ته خوشالهږي د دې نه زیات چې د ایمان په تقاضا د اعمال صالحه او تقبل فرایض ته خوشالي استاد میراث
چپلار تم د ګوتې نه نیولې وي ماشوم بچې وي ستا خور ماشوم لوري وا هغه د ګوتې نه نیولې وا او دواړه به سر روان وای چرته ځو موږ خپل پټي ته ځو وږي دې مات کړو مالټې دې وشکولې نور سمې وا دې تیراوړه نور سټي کې لګي او واپس دې تیراوړو ماشومان خوشالي دې دواړه کزوی دې او کجون دا موږ خپل پټي ته بابا سره تلو موږ پلانې پلانې شې ته کور ته راو او دغه پلار دې چې دنیا نه لاړ شي دا درې دې بسمته ده دا درې کانال بسمته ده دا دوه کانال ستا ده او دا یو کانال دې دا دې خور دې چې ستا سره به یو ځای پټي ته تلا او هغه به وي چې موږ بابا